د مسافر د پاره د جمعی د منزه سه حکم دی. جواب د دې مسلې هغه دا دی چې مسافر و دا مسافر و تمنگا یعنی پختو که عام مسافر ولکی سیده مسافر ده مسافر چی ده پا دبان ده ده جمعی مونز نده لازم او سی حدیث که رازی امام طبرانی رحمه الله راوڑه ده لیس علی مسافرین جمعه ايو حديث كي ديس رازي من بيحقي روڑه ده من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فعليه الجمعة يوم الجمعة سوك چه الله پاخرت من دي ايمان لرينو دبان ده جمع پا ورز ده جمع موز لازم ده إلا مريض أو مسافر أو امرأة أو صبي أو مملوك ده سوك سان مستثنى دي يو بمار دو مسافر دريما خزا معشوم او غلام مری خود دی دا مطلب نرهی چی که دوی جمعو کنو آقا با صحیح نی دوی جمعو موز که او که صحیح دا خود پا دوی لازم نرهی او سیو سڑه بیمار دی نیشی رات لی او راگه یا زنانه دا پاگی لازم نرهی جمعو موز خود جمعات که دی جمعو موزو کن یا غلام دی مری دی یو چا سر دی و اگر آقا جمعو موزو کن دا مطلب نرهی چی جمعو موز صحیح نرهی خود دوی بانی واجب نده وجه داگه داره چه هر یو دوی که یو وزر لری یعنی بیمار واضحه ده دلتا آقا بیماریم نده مراد چه معمولی بیماری اگر تا بین نکو دلتا مراد تی آقا بیماری نده دی طرف تا گوره لگه معمولی خبرتا سو داگه کی دا مسئله اهمی گده ورتا کتا اهم دی وس به بن کی وس پنی وردی شی برا واری خبر ختم شو نو دیکی که هر یو تو گوری آغا سر یو زرشتی مریض واضح ده خو آغا بیماری چی آغی سر سره نیشی رات لی دیوان مخ کی سوز اینه که ما تنبیه ور کرده دا بیماری نده چی اسی بس پسر می بوجه و طبیعت می لگرد وڑو دکشا مسافر چلا پا سفر کرده ده عذر ده زنانه آغا ده خاون پا خزمت که ده ده بچو پا خزمت که ده ده اغیق وره مذکور که ده ماشوم ده غلام او مره چی ده نو ده ده پل سید پا خزمت که لگیا خود دلتا ده خبر یاده که چی ده جمعی منس خو پا ده مسافر بانده لازم نده خود اغیق ده مطلب نده چی افضلیتی نیشتی نو مسافر دا پار داشتی چی ده یعنی دا مشروع کرده چی ده ده جمعی منزو کی بلکه بعض علماء دیل ترجیح ور کرده دا خمزبوط خبر ده اگه دا چی کل مسافر با دو قسمه یو اگه مسافر ده چی اگه سفر کی روان ده یو اگه ده چی اگه اوزی کی اولار ده یعنی سجی کی دمک کی سو وقت پوری ده نو ایده ده پارا غور داری چه جمعی منزو کی دا چه کم پا سفر روان نده یعنی ده گتین که پا سورلی نه یو خود سڑه پا سورلی ناسته و روان ده ده سیده ده پارا ودره ده مشکل دی جمعی منزل با وقت دیر و باسی خود دا چه یوزی کی ده وقت پارا هم زن لی کمرنی ولی ده یا ملگر و سر در ده پا کار چه جمعی منزو کی غوره ده چه راشی نصیحت ووری وعز ووری و ده جمعی منزو کی خو کچر تا ده پس سورلی باندی ده خبری دوک کولاو که اینو بیا غوره داده چی ده ده ماسپخیری منز قصرو کی کچر تا ده پس سورلی باندی سوری و سفر کی روانی نو بیا غوره داده چی ده ده ماسپخیری منزو کی او قصرو کی اولی و تمام غوره ویزه که چی ده رسول صلی اللہ علیہ وسلم ندانی دی ثابت چی اگه ده جمعی منز پس سفر کی کرده نده خلافای راشیدوی نو نه ده ندی نقل چی را گوی پا سفر که روان دی او ودری دلی چی را دی جمعی مونس کهو نا نو گورا طریقم دکا دی کم طریقه که چی دا گوی تابیداری بار بار دا خبر بیانی گی بار بار بیانی گی چی گورا طریقه آگه دا چی اگه دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم
دلته به دا خبره نه استعمالوي، نه نو که یو سړی ودرېږي او د جمعې مونځ وکړي او تقریر واوري او نصیحت واوري، ښه به نه وي. خلک د قرآن او د حدیث په مقابله کې دا کیدی شي میدی شي او ښه به وي او که نه به وي، دا خبرې نه استعمالوي. زما استاد تقوا هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د تقوا نه زیاته نه ده. موږ د الله نه دومره نه یېرېږو څومره چې هغه د الله نه یېرېدو. اوس دې بعضو ته دا وایي چې جمعې د سفر موږ قصر کولی شي، یاره اوس که سړی پوره وکړي نو غوره به نه وي؟ که ته ورته وایي دوه مونځونه یو ځای کولی شي، نه که هر مونځ سړی په خپل ټیم وکړي نو غوره به نه وي؟ دې ته وایي مخکې کېده د الله نه او د الله د رسول نه. یو رخصت الله را کړی دی او په خپله پرې رسول صلی الله علیه وسلم عمل کړی دی. ما ورته بیا راځو او په هغې کې قصې کوو چې دې نه به دا غوره نه وي، دې نه به دا غوره نه وي. دا مناسب کار دی. او دغه سړی دا چې دا قصې در سره کوي که نه، کله به داسې په کیم تاته میلاو شي چې هغه ګوره فرض لمونځ هم په ټیم نه کوي، فرض لمونځ نه کوي په ټیم، او داسې به راته پکې ډېر میلاو شي چې هغه په جومات کې هم نه کوي، که کوي کور کې کوي. دیم تا سره دا مسله چیړي چې غوره دا نه دی چې قصر یې نه کړو او پوره یې وکړو، دیم دا وایي. او دیم هم تا سره دا مسله چیړي چې په جوراب ته مسحکې دی نه، ښه دا نه دی چې وي بس یې وینځي پوره د خپل وینځي او ته فرض لمونځ کې دې څه حال دی او جومات ته منځه نه راځي که نه راځي. هغه کار خو اول سر ته ورسوه که نه، کوم کې چې د سر اختلاف نشتی، بلکې په دې بعضو کې اختلاف شتي نه، اختلاف پکې موږ په زور را پیدا کړی دی، موږ اختلاف پیدا کړی دی. قرآن او حدیث کې په اختلاف نشتی، که یو دلیل باندې موږ ټول عمل وکړو او واپس شو ته، خو اختلاف به ختم شي که نه؟ خو اختلاف ما ورته پیدا کړی دی. خبرې خلاصه دا ده چې مسافر باندې د جمعې لمونځ لازم نه دی، خو که چېرته داسې سفر کې چې هغه په دغه ټیم کې په سورلۍ نه وي، سفر یو ځای کې دمه کړې ده، څه ځای کې اوسېږي څه وخته پورې بیا ځي، نو بیا پکار ده چې لاړ شي جمعې منزله. خو هغه یو چې هغه روان دی په سفر کې، نو دله پکار ده چې ماسپښین لمونځ وکړي، قصر یې وکړي.